أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. سورة الأنبياء 11 نمبر آیات. دې 11 نمبر آیاتنا د 15 نمبر پورې د ګناہوں دنیاوی نقصان ذکر کیږي چې ګناہوں دنیاوی نقصان هم د انسان کوي او دغه دنیاوی نقصان ته په عامه اصطلاح کې تخویب دنیاوی ویل کیږي، یعنی د دنیا په اړه کې خبرداري او د یری خبرداري ورکول چې دغه ګناہوں د دنیا هم بربادي او خرابي د الله. نو ندی 11 نواله د 15 پورې به هم د مضمون ذکر کیږي چې کوم چې شرک او د پیغمبرانو نیکانو خلقو مخالفت او د آسماني دین او د آسماني احکام مخالفت د خلقو دنیا هم خرابوي او بربادوي. الله تعالی وايي وکم قسمنا او ډېر من هلاک کړل من قرية د کلونه کان چې هغوی ظالمه ظالمان ظلم دغه وجه آسماني دین یې نه مانو، د خپل زمانه د پیغمبرانو سره او د نیکانو خلقو سره به دښمنیانی کولې. وانشأنا من پیدا کړه بعدها داغه نورست قوما آخرین نر قومنا. دې ځکه کې دغه یو خبره ده چې د دې کړو نه کم کړي مراد دي او کم ځکه هلاک شوی دي. د ځینې علماء خیال دا ده چې د په یمن کې ځینې علاقې د سیوی چې هغه ته پیغمبران تللی دي او دغه خلکو شهیدان کړي دي. بدل خلکو باندې الله تعالی بیا بخت نصر مسلط کړي دي او دوی پاک وجری دي کورونه دوران کړي دي. بخت نصر هم کافر و لیکن مدینه باندې الله تعالی مسلط کړ. سوې دا فلسطین علاقې دي چې په دغه ځګنو کې اسرائیل چې کله بن اسرائیل بغاوت وکړو ظلمونه ګناهونه د حد نه وختل هم دغه فلسطین علاقې د بخت نصر په لاس باندې هم ورانې شوې د خلکو وجلې شو. لیکن د قرآن آیاتونه عام دي نو بده وجه باندې دا مضمون چې عام پاتې شي نو صحیح دي. او حاصل دا د چې څومره کله چې په دنیا کې هلاک شوی دي کغه د یمن دي کده بیت المقدس دي کله نور ځګنو کې چرته دي یا د قیامت پورې څومره یي دا ټول په دې وجه باندې هلاک شوی دي چې دا ظالمانو د آسماني دین او د شریعت نه بغاوت کړو او کني د څه باندې هلاک کړي. بیا په دغه ځګنو کې نور خلک را پیدا شو. الله تعالی فلما فسحر کله احسوا جدي ولدوا بأسنا عذاب زمن عذاب علامات شروع شو. اذا هم منها يركضون ناس بر دغه زګین تختیدل کله عذاب اثر وردل د عذاب دی اوس مخنیوي نه کیږي راغلاقې پر خودل او تیخ تمانی شروع وکړه. اگر چې په دغه ټیم کې په تخته کې دي کامیابی دی نشو لیکن یو کوشش وکاو لا تركزوا ورته ویل چې تخته ما ورجعوا واپس الى ما حغسته او طرفتم فيه چې تاسو عيش پرس جوړ شوی په غمال کې هغه مال ته واپس چې تاسو عيش پرس شي وي او طرف مطرف هغه چاته ویل کېږي چې هغه مال لري مالدار او په دې مال کې دومره مشي او دومره باغی شي چې آسماني دین نه مکمل انکار وکړي د عذابونو نه انکار وکړي چې ګنې دین لا صحیح هغه په وجه باندې عذاب څنګه راځي ردی خبر نه منکر شدید مطرف ویل کېږي. ځنې مترجم د دې ځګن کې د مطرف تم په ځماني لیکلي دی په ترجمه کې چې او طرف تم پیه او واپس هغه مال تاسو مسشي وي باغی نو مسکه درې معنی سمون خوري. نو پرشتو را تعالی مرته ویل چې لا ترکزو تختیما ورجعوا واپس الى ما حغسد او طرفتم فيه تاسو عيش پرس جوړ شي باغی کی بس صرف سہولیات او دنیا دا اسبابونه خونه مزه پورته کوله نور د هیڅ قائل نه وي. ومساکینکم او واپس کورونو خپلوت کم کورونه تاسو جوړ کړی د خیال امنر د جمله وشو یعنی هغه بنگلې چې د تاسو بس مستقیل خیال دا لارج د بورانیږي نه د ګناون په وجه په دې باندې اثر کې دي نشي. الله تعالی عذابونه کوي په دې باندې غالب کې دي نشي او دومره خواري مهنت هم وکړو پر ټول ژوند هم قربان کړو هغه کورون ته واپس لعلکم تسالون دې د پاره تاسو نه تاسو نه وشي چې وس تخته ویلي تاسو غوښ چې عذاب نه راځي وس عذاب شته کې نشته دی دا کورونه بچ کولای شي کني چې بچ کولای وس سوالات د پاره پکې لګي سار شي. قالوا نو ویل بدغه خلق یا ویلنا افسوس زمنګ د پاره ان كنا ظالمین یقینا من ظالمانو د عام طریقه کار د یو مخکې روان دي چې د عذاب نازلېدل نه وړاندې څوک ګناه نه وي
ګناونه کې بلګي خو ګناه ورته وای نه زه ته ظالمان وای نه ته بل څه کوي لیکن چې کله عذاب نازل شي نو ظالم هم قایل شي موږ ګناونه کړی دي خپل ګناونه اقرار کوي عذاب د نازلې دل پټه کې لیکن دغه اقرارونه بیا سکار ور کوي نو کم ټیم کې چې کار ور کوي هغه ټیم کې دې کړي نه دي او چې اقرارونه کوي دغه اقرارونه ټیم مس دې نه ځکه عذاب شروع شي الله تعالی فما زالت تلك دعواهم نو همیشه به دغه وینا ردوي چې موږ ظالمانو ګناونه نه نشوي د عذاب راغی دا وینا به دوی کوله تر هغه پورې جعلناهم چې وګرځول دوی لره موږ وګرځول دوی لره حسویدن پشان درې بلې شوی فصل خامدین مړه دا څه وګرځول لکه چې فصل وری به ورته پټو کې دا شام پریوت حسوید هغه فصل ته ویل کېږي چې کم انسان کټ کې ویری وي او خامدین اصل کې هغه ورته ویل کېږي چې بل شي په خپل معنی ختم شي ایرش مړ شي نو د څه شوج لکه دوی چارې بلی او به سیزلی او بس یې را پرته داسې حالت ورسېدو یعنی بیخي نه نابود شو ناکام شو ساده ترجمه دار چې جعلناهم موږ ګرځولې لره حاسدن پشان درې بلې شوی پاسر خامدین مړه وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين لدې ځکه نواله تقریبا د 25 نمبر آیت پورې دلایل ذکر کیږي د الله تعالی په توحید باندې پدې کې دوه دلایل چې کوم دي نو عقلي دي هغه تعلق خالص د عقل سره دی سرور دلایل پدې کې نقلي دي هغه کې د فرشتو ذکر دي د فرشتو احوال به ذکر شي د نور بزرګانو احوال به ذکر شي او دې منځ کې بیا د کافرانو لپاره زبردست زجرونه هم شته نو دا دلیل ذکر کیږي د الله تعالی په توحید باندې چې وما خلقنا السماء والارض من ندی پیدا کړی اسمانونه او زمکه وما هغه سو بینهما چې د پمنس کې دي لاعبین عباس چې پیدا نه ایسه پیدا نه عباس نه دي نو دا دلیل عقلی هم د الله تعالی په توحید او د الله تعالی په وجود باندې دلیل دی لیکن دې سره د مخکینی مضمون د لپاره هم تاکید دی چې کوم قومونه وړاندې هلاک شوي دي د الله تعالی طرف نه ظلم نو بلکې الله تعالی را دنیا پیدا کړې دي د لپاره وجه خلق کې د الله تعالی نظام عمومي او عملی کی او دې خلکو سره دښمنی کوله نو ځکه هلاکت پکاره ځکه مقصد دې نه حاصلېدو لکه په عامه اصطلاح کې داسې وایي چې سړی یو شی پیدا کی کوته راوړي خو بکار نه راځي سړی غوا واخلي شو دولم شو دنه کوي ایسو کې به کور کې نه ساتي دغه ځان هر شی واخله چې کم کار لري راوستله یو هغه نه کوي خلک لري کوي نو دغه خلک چې کم دي زمګه او اسمان دي د پاره و چې پیاره انسان ته پیدا پورته کی تعالی تعالی وحدانیت معلوم کی او دغه چې کله بغاوت وکړي بل ازمه کې دغه نظام مسترد کو نه مانو بس مناسب دا و چې پس دنیا د مخ نه پناش نو الله تعالی وما خلقنا السماء والارض موږ نه دي پیدا کړی اسمانونه او زمکه وما هغه څه بینهما چې د پمنس کې لاعبین عباس لو اردنا كمن اراده کړی وي ان نتخذ اللهوا چې موږ ونیسو یو عباس شي پیدا نه دغه شی موږ نیولې لاتخذناهم من لدنا موږ نیولې وي ځان سره ان كنا فاعلين دا کار من کولې لدې مطلب دا دی کوم عباس کار خو چې عام یو قلمن سره هم د عباس قائل نه چې یو شی پیدا نه سره پکې لګي ځان یې مصرف کړی دی یو انسان قائل نه دی الله تعالی څنګه د عباس قائل شو عباس کوي عباس په سری مناسب نه دی بلکې بزنی احادیثو کې دا هم د کل عبث حرام ارغه شی نه دنیوي پیدا لري د آخرت پیدا لري دغه حرام هم دی ځکه انسان ژوند قیمتي دی او نبی رسول الله دعاګانو کې دا مج اللهم اني اعوذ بك من نزاعه الوقت الله دا وخت ضایع کول نه وساتي چې وخت ضایع نه کړم نو دغه نه معلومه کې چې عباس شیخ نه د الله تعالی په نظام کې دی او نه یو قلمن مني نظمکه واسمان عباس نه دی پیدا او الله تعالی کوم چې دا عباس هم پیدا کوله نو لتخذناهم من لدنا من بدا پیدا کړی به ځان سره یعنی بیا به موږ انسانان نه پیدا کول پیریان به نه پیدا کول بس پیدا کړی به زموږ سره محفوظ پراته وي انسانان وجود به کې نه وي پیریان وجود به کې نه وي خدا اصل کې دې لپاره د انسان او پیری د پیدا پورته کی او پیری انسان د عبادت لپاره پیدا کړل او صبر زګن کې براشي چې ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او باقي کائنات د انسان د پیری د فائدې لپاره دا په هغه صورت کې چې لهون په معنا د عباس سره واغستې شي عباس هغه شی چې کوم بیخي بے فائدې لیکن نارو په اصطلاح کې لهون د اولاد ته هم ویل کېږي او لهون د خزې ته هم وایي نو دغه دویمه معنا د مراد شین بیا بدسي چې کوم عباس شي موږ عباس پیدا کولې یعنی زنانم پیدا کول څنګه چې مشرکان عقیده و يهوديان او عیسایانو بسنګ چې دروغ ویل
او دا شان عربو بس خبرې جوړولې نو کده سی وی چې الله تعالی زنانه لرلې اولاد لرلې لکه عیسی علی السلام بارک چې کوم نسبت لري کوم نسبت کوي الله تعالی و چې دغه عباس بیا موږ د انسانانو کې نه نیو موږ د خپل هغه مخلوق نه نیولای و چې کوم بر پاسمانونو کې په کوزه په انسانانو هم څه کول چې انسان هم راغسس وکاو مو یو د انسانانو یو زنانه هم راغستل هغه هم خپل زنانه جوړوله او الله تعالی خالق د مخلوق دی خالق او مخلوق منځ کې مناسبت په کوم ځکه کې نو دا خاړو به حساب نه خوري دا خو بالکل دا قانون لري خبره ده چې کله بر مخلوق چې کوم د نوراني مخلوقات هغه د الله تعالی بندگی کوي الله تعالی په خود زنانتو په اولاد سره نه نسی نو زمکه مخلوق څنګه به دغه سره ونی دا یو عقلي دلیل چې دا بيخي عقل هم نه راغلی عقل نه هم مخالف دي بل نقذف بالحق على الباطل بلکې موږ ورګزارو حق در په باطل باندې یعنی حق په مدرسه طریقه باندې بیانو ته چې دا پر بازار په سر باندې ورګزار شو پياد مغوه نو ختم کې دغه باطل لره یدمغو بخپل معنا دا ده چې هغه سر مات کی او مازغي خراب کی دا یدمغو معنا ده نو مطلب به دا چې حق له باطل باندې ورواچل شي نو د څه شي چې بس د باطل بيخي سر مات شي مازغي خراب شي او نس نابود شي پیدا هو زاهق ناسب دغه باطل زائق ختم شي لونکې شي دا د الله تعالی نظام د حق بیانای او حق راخ د بیانای ته چې باطل بس سر ورواچ او باطل به مات او باطل به لګي ورځ بعد سپر شلار شي ولکم الویل او اساس د پاره هلاکت دي مشرکان مخاطب دي مما د هغه خبرونه تصفون چې تاسو بیانوي تاسو کله د الله تعالی د پر اولاد ثابت وي کله ول زنانه ثابت وي دغه ویناګانو دغه بیانونو په وجه باندې تاسو د پاره هلاکت مقرر دي یعنی تاسو به ویناګانو کافران شوي چې کافران شوي نو هلاکت الله مقرر شوی دي وله من في السماوات والارض او دی الله تعالی د پاره هغه څه چې پاسمانونو کې دی او پزما کې دي و من هغه څه عنده چې دی الله تعالی سره دی لا یستكبرون عن عبادته هغه ځان لوی نه ګڼي د الله تعالی د بندګۍ نه ولا يستحسرون او نه سستی کوي د الله تعالی بندګۍ کې دا دلیل نقلی د الله تعالی په توحید باندې دلیل نقلی په دې طریقه باندې دی چې الله تعالی نیکان مخلوقات چې کوم دي هغه فرشتي دي پیغمبران دي بزرګان دي دغه نیکان خلک د الله تعالی د بندګۍ نه ځان لوی نه ګڼي یعنی ځان د خدای نه وي چې موږ الله تعالی سره بار سره شریک شوی او سم شراکت دي نو شریک نه غوښو شرمېږي نه د شریک خبره غوښو نه اوري دغه تابعداري غوښو نه کوي نو دغه شان دغه نیکان مخلوق او فرشتي د الله تعالی د عبادت ځان لوی نه ګڼي ځکه ځین لوی نه ګڼي چې دا الله تعالی سره په خدای توب کې شریک نه دي عاجز مخلوق دي نو دې چل کې د الله تعالی بند خالص د الله بندګي کې د بل چي نه او د الله تعالی بندګي کې سستی نه کوي نو چې ګوره کله فرشتي د الله تعالی بندګي کې سستی نه کوي د الله تعالی نه ځان لوی نه ګڼي پیغمبران د ځان لوی نه ګڼي نور اولیاء کرام د ځان لوی نه ګڼي د الله بندګي کوي نو یو عام انسان سمجال چې دغه الله تعالی د بندګي نه ځان اوچت کی او چې زما بندګي کوي د خوړو کې دی نشي دغه څنګه کم خرج د ګټو بندګي کوي د قبرونو یې کوي نو خو د ټورو ناجز د خو د اسم نه دي نو بیا نو دغه بندګي د کم ځای نه جایز شو چې کړه د فرشتي په خپل الله تعالی بندګي کوي پیغمبران د الله بندګي کوي نو ګټ په کې چاره واست چې دا هغه خلک دی ولګي د ګټو بندګي دی وکي د قبرونو بندګي دی وکي نو دا خړول سمون نه خوري نو دا دلیل نقلی د جنکان مخلوقات ټول د الله یو الله بندګي کوي د بل چا نه کوي نو چې کړه د نیکان بندګي د الله تعالی شولا د الله تعالی بندګي کوي نو پته ولګي چې د الله تعالی د بغیر د بچا بندګي کول د نیکي لار سریبو د کې دي نشي کوي نو دغه نیکانو خلق پکړي وي یسبحون الليل والنهار تسبیحات بیانې د شپې او د ورځې لا یفترون بدګي اس کمه نه کوي